غادي سي وي خلا كبعيد وز ميسال كي تور بار طالع ما طالع ما طالع وش يصير كان زخبا خلكو يمشي على دسين تور بار دسين كي كان شي مطلب بس تور تون خلا انا کا غوي زب کی کار نہ ساتم وي کسو کے بلا تو کسو کے تبورا تاغه کار کے کنه یو کس هغه کول وی چې وی زدار سه لچ عزت ور کی هغه نورم خوشو چې بی عزت سه لچ عزت ور کی نور خپي اوس دا مطلب چې موږ لږ عزت را کوم موږ خپي اسمان تک یو هغه ته به کیا زم پته نه لګي مړ ته ایکسپټ کوم ته برازي بیا کنه سیدا سیدا ولی نه ولی نه یار دا وړي خبر دی یار ایکسپټ کو یار مړ دې خبرې دا یار نو دونه معمولی کچ خبر دی وان غز نو غټ پر د زه وای هټی هټی یار د پالو کوم د کنه یار ما ویل چنه د کوم دا به غټ مهربانی دومره دومره خبرې کوي دومره دومره سړی دومره دومره خبرې کوي دا وړي وړي خبرې بدی ښکارې یار بدی ښکارې دا یار په شان د کسره ناس تي تاسو دا وې وړي وړي خبرې کوي شکیل د شکیل پالو ما سر ناس یې غټی غټی خبرې کوي عمران افری تھینکس برو ها دا والہ کا پکال میرا والا پکال نمی کوس کا غپو لگا تمڑا پات اے زستا فین یم تماتو وچ ما فال زستا مینوال یم دا وی آئی پی مینوال وی آئی پی سڑی یارا نو کوم زے کی دارا تو آیا سعودی کی مڑ یو آئی فون خرا لوالا کنا اولی نہ قربان کوم یو آئی فون برا لوالی مارکیٹ والا مارکیٹ والا پکلا کوم دی 14 ایلا کا الی کدا 14 راوتی دی پکے من تا پتہ نہیں چھ 14 راوتی یار بڑا وسہ کہتا کو یو بہ کلم دے شکل لا من خبری ہا کلا اگر قسم دزی گی دغه پخیر ته خبر ہی ساری گی کلا ما کلا کڑی دروغ دا تو ما چھانہ موبائل موبائل نہ دیا رشتے ابر دے ابر دیو گھنٹہ بیان کلے پ موبائل بانی اگر موبائل بانی اریان نہ لوی موبائل اغستے دے دروغ ویلا کار ما چاله مې نه دی یو ځان نه لګیادی چاله مې نه ما سره خبرې کوي دا دای پون ډېر به قدرې کوي کنه پلاشه به ځان ته لګولې یو موږ اریان موبایل والا باندې موږ مشهور نه کوي سالمانو دا خو نه ما چاله موبایل به دې راشته ځان له غریب یم ما دې مخ میدانه د سپوردار ټیک نشول زه خلکو نه موبایل یادم ما هیڅ شکلي مال والی زه غریب الک یم شکیل باید مال موبایل بس دا مهربانی وکړه پالو بیک ایکسپټ کنو مړه کې سی دا پاریو دا چیتنه دا والے پالو بس ور نه مزي کا دروغ دی نی نی مړه وګوره کنه چیک چیک بیک پین بیک پین اوري بیک پین مړه پین پین نه یم یار مړه پین ما یو خلک لیکل کې یار سپورټر کنه سپورټر سپورټر زمانه دی په کار مړ هغه لې شاله ورشي سپورټر دا اوچا کا کاله ورشي دمره خطرناک سلی نه او کنه ها او نور نور ته خی کنه والله بس مړ خی ما یار ته څنګه ښکارم ته ما تو ګور خولې ته ښکارم ک بدرنګ کیوټ کیوټ ولدا مننه یار ډیر ډیر مننه ها نور نور خو بس نه وی نور اسم نو بس دا چې دیو کله کوم غر د غر د رنګ نه لري نه ما دا وړي خبر دي غر نه غر دا وړي خبر دي نکلا خو من نه صحیح درو را جانه صحیح ده ټیک ټیک ما نه غټ غټ خبرې نور ور یار ته دا وړي وړي خبرې کې الیک شکیل خدای دې خکه په موبایل دې مشهور کوم سر موبایل سپې چې تا د مون سره کله موبایل السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام سنگے سنگے بھائی جان خی برابر ٹک ٹاک مڑا تا کیمرا نہ بند دا نہ خلاص دا یار سنگے ولے کیمرا کولاو کلکشن تھی تم اچھر تلی دلی و دبئی کی خبر ہے ولے نا کیا ہو کیمرا میں اور یوزے کی دے کیمرا کولاو کتا اے مڑا کو کولاو کو تیارا کیمرا کیمرا بس ہو کی یا خو ته کیمرا کولا کو چې زودی وینه ما ته چرته نیدلی ما ده پد چې تو ما غي یارا کیم بار بار یا خدای خنور وایا صدر نه غواړم زه مې یریګه کیمرې تراشه مزید ته خیبر مزید مړه آیفون مغواړې نور څه بغواړې آیفون غواړم مړه یو آیفون را لواله یار هغه غړې په آیفون شرمول دی وس مې شرمې
نه نه مړه آیفون نه غواړم یار، آیفون نه غواړم یار، زه ها پولیسو کمنټ مړه شو کسو غواړم. اسه اسه کمنټ شو چې ریپی پورا کړو نه مړه خاصه غپ لګاو خزه سید روزانه زو بل سوګ روانم چې ټول ټول روالو ها. اوکے اوکے مانه روز جانه ورغه هر د سی اله کانو ټول جوین کو چې سم فنی اله کو فنی فول دسه کسرا شي کالتا فول پنی لکه نشته مړه دې سوق نشته به یار دې سوق به چې قرباني ورکی د سکرین ته ټک ټک ورکی یو کارو کوي لکشن دې سکرین ته لکشن ټک ټک ورکی چې دا لایب لکشن دې بره لاړ شو لایب شیر کوي بس دا به تاسو غټ کار کړی نو کال درته کوم روډ جان کال درته کوم نشاب یاله سکرین ته لکشن ټک ټک ورکی لکشن ټک ټک ورکی زو ګورم چې تاسو دو دریو سیکنڈو کچھ 20-30 thousand کراس کے لائکوں نشا بیلا جسر سو پکال سو گرا والا سو ارگ داس کرا والا پلیز پلیز زمانو اخلا رورستان اندوم را سخت بوشتی السلام علیکم ہاں ڈاکٹر تنویر تیرا السلام علیکم رورا نیم سنگ خیر بوری والیکم السلام ریحان سرنگ شیئ برا باریا والا خیر دی الکا څنګه کوم ځای کې دوبی کې خو باندې والا دوبی شه مالی دلی وی ختم مالی ته کمرې ترا ختم مالی دلی وی پیرا دوبی کې والا ایټی دلی وڑا د خپل دی رو چیک کا باز دا کال مونږ ته حلیر تلای شه نه را لیونو روکای مړه تاسو سم شور دی تاسو لري خو ټک ټک را شکیل دا شکیل مړه ډیر ډیر وبخرو تاسو سره دومره شور دی روري دومره شور در سره دی ګنه ډیر ډیر بخنه واړم صحیح ده خپکی خو بنه زبس ما خپکی خپکی ګم صحیح ده کنه او استاد ډیر غټ مینه والیم ته ما دی دلی ویو پیرا او واو هاي هاي برو واتس اپ لاندې جوین کی چې سو کال واړی لاندې جوین کی روري زلاندې نرالم ټول السلام علیکم وعلیکم السلام کیسے بھائی جان ٹھیک یار میں تمہارا جیسا نہیں ہوں لیکن پشتو بولو پٹھانو پشتو نہیں میں پٹھان ہوں میں نے سوچا اگر آپ اردو بولیں گے چل نکل فرصت میں یہ پختو ہے دا ٹائم چھ پہلے اردو ہے بیا اردو کی خبر ہے آج جی چل آ جا تو کال پر السلام علیکم وعلیکم السلام سنگے رکھی جانا ہے سنگے رو رکھی جوڑی خیر دے اللہ پاک شکر دے وایا کنا اپن از منی دلی وی خان دا دروغ ہے والله دا بس گپی والله جبل ملي دلي خوشي ودري دلم پوي شو کنه هوټل مخه تا ولاړو بس روان شو تای چوز بدی الک زمانه سو وړي اره اره سب په خله دي راختين دي دي راختين کی کار کی ما چر تو ټن نه دي لي دلي پيش وي پري د مالا پري د پوي شو تا ولاړو دکان مخه کو هوټل تای چوز بس سو وړي رانه پوي شو بس روان شو لري اوه دا کدا دا کم ده کی دا یو هفته کیږي دا یو هفته کیږي سعودي کی دا کم ده کی ها دا سعودي کی سعودي کی سعودي کی نو پاکستان کی مدارم دروغ وي مړه دروغ پاکستان کې تام دروغ وي پاکستان کې خلایب کار نه کوي مړه تام دروغ وي یاره وایي واسه کوم کوم سودی کې ما اگر چا دروغ ویلی اوس و ما دروغ ویلی هغه ټول ته معلوم شو کنه دا کستی ښه ورته ویلی کې ټول دروغ جن ورته په کمنټ ویلی کې ټول ورشه اډی ته وردن نشه ټول ورته په کمنټ کې دروغ جن ویلی کوي ته دروغ نه وای ما نو ته دروغ اوس نه وای چې ته سعودي ته کله راغلی یو هفته مخ کې یا خدای زه چاته پټه باندې ګرځم چاته نو مې چې درځه ها پپټه باندې ګرځه پېښې پرې دا ما ته کوم ده کی ځان ته کس پټ کړې دي بس تیسه کې کزار زه کوم تا دروغ وي مړه تاسو مېونه لګې دا یاره شو غېبا شو غېبا نو قسم په دې ته ما نه زیات دروغ جنې پېښې یاره زړه دروغ وې ما نو ته په خپل ځاونه مې لا چاو پاکستان کې دا ولې پاکستان کې ما دې کوم ملي دا پاکستان دومره کاټه نه ما ته کنه
پری د منا دروغ دی او دی خدای دروغ وی کو دی نه وی ما خدای دروغ وی خدای د منا شیل چونګه سی او وی پیش بس یار بدا خبر پری د بس نه غواړو ستانه سم نه غواړو یار نه غواړو موږ وی خیرات ماران یو سر ولې پیسې موږ ځان نه مړه سره خیرات مار ستانه به موږ سره غواړو خیرات خو پری بس پری د سیمه د سارنګ نه کنه خبرې ما کوم خبرې ما کوم کنه یار ما کوم خبرې الګا دا غون ورته بس خبره خاطر دې دروغ چنیم خبره خاطر هوا در وجنی بس تی بس خبر را پنچا کا بدی خبران تک خپل وی ویلی در وجنی نور وای کنا سنگ ورخی جوړی خیر دی الله پاک شکر دی وای کنا معنا نار ورجانا بس تاسو دا واغانی دی زمون کې سر دی رورن موانی نه دا واه کنا دا واه نه کوم بس معنا نه سید کم دا واه کو موږ ورته رور دا واه کو پیچي بالکل بالکل موانی جناب السلام علیکم السلام علیکم شکیل را لوخا شکیل لای ور را سره را ودم کیدارو بھائی آ جاؤ لای پا جاؤ واش نہ ولا بل وسترا لاش زلای پینځه ما پای ډیر اشه آ دې مانا کته ور کاشته وته ولي کلم برولې پا مانستان روزانه ایډیو رو کوي ولي کلم بر د 10 غوګونو کې ګوتی ورته زمال نمبر ځان سره سیو نه کوي روا دې ولول هغه خپل هغه درو روا دې ولول تر او بي تلار شه یو منځ دې زنه پاسم دا موبایل تاسو غوګل کې غنه کی نمبر 4